الله رب عزت مونږ په ډېر غټ او ښکلي امت کې پیدا کړی چې د دې امت لپاره انبیاء علیه الصلاة والسلام دعاګانې غوښتې دي. نن الله رب عزت د خپل کار کولو سره سره د خپل ځان د جوړولو سره سره الله مونږ له د حقوق الله سره سره د حقوق لباس حکم راکړي.